په لاندې عددونو کې د نامعلوم عدد په موندلو کې کوم ځواب له موږ سره مرسته کولی شي. تاسو ویډیو ودروئ او خپله یې حل کړئ. راځئ په ګډه یې حل کړو. که دې عددونو ته وګورو، دا عددونه د نه په اندازه یو له بل سره توپیر لري. د شپږ دېرش سره که نه جمع کړو پنځه څلوېښت کېږي. د درې شپېته سره که نه جمع کړو دوه اویا کېږي. د دوه اویا سره که نه جمع کړو یو اتیا کېږي. نو دلته هم که د پنځه څلوېښت سره نه جمع کړو نامعلوم عدد به په لاس راوړو. د بې ځواب ته که وګورو، پنځه څلوېښت جمع نه، د بې ځواب مو سم دی. د پنځه څلوېښت سره که نه جمع کړو څلور پنځوس کېږي. راځئ یو بله پوښتنه کار کړو. که چیرې پورته عددونه همداسې دوام ولري، نو شپږم عدد به یې څو وي؟ ګورئ، د دوه سره مو څلور جمع کړي شپږ سوي، د شپږ سره مو څلور جمع کړي لس سوي دي، د لس سره مو څلور جمع کړي دي څوارلس سوي دي، د څوارلس سره که څلور جمع کړو اتلس بسي، د اتلس سره که څلور جمع کړو دوه ویشت بسي. اتلس د دې عددونو پنځم عدد دی او دوه ویشت د دې عددونو شپږم عدد دی. نو که ځوابونو ته وګورو، دال ځواب مو دوه ویشت دی، دال ځواب سم دی. راځئ یو بله پوښتنه به هم کار کړو. لاندې جدول د ځلا د ځغاستې د هرې ورځې د دورو شمیر ښیي. کوم ځواب د ځلا د ځغاستې د دورو د شمیر ښودلو کې مرسته کوي؟ د تل په څیر ویډیو ودروئ او خپله یې حل کړئ. راځئ په ګډه یې حل کړو. ځلا په دویمه ورځ شپږ دورې ځغاسته کړې ده، په درېیمه ورځ یې نه دورې ځغاسته کړې ده، په څلورمه ورځ یې دولس دورې ځغاسته کړې ده، په پنځمه ورځ یې پنځلس دورې ځغاسته کړې ده، په شپږمه ورځ که ځغاسته وکړي اتلس دورې ځغاسته به وکړي. یعنی ځلا د هرې ورځې په تېرېدو سره درې درې ډېرې دورې ځغاسته کړې ده. شپږ جمع درې نه، نه جمع درې دولس، دولس جمع درې پنځلس، پنځلس جمع درې اتلس. نو که دلته ځوابونو ته وګورو، د بې ځواب چې درې جمع کړئ سم دی. د بې ځواب په نښه کړو.